السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. امید لرم چې زموږ ویډیوګانو څخه به تاسو ډیره فایده اخلئ او تاسو ته به فایده مند تمام شي. مخکې ویډیوګانو کې مې هم یو څو درسونه تاسو ته تدریس کړل، او په دې ویډیو کې مې هم تاسو ته د لی ملادي په باره کې خبرې کوم چې ملادي څه شته وای، او موږ چې یو ډاکټر ته ځو څنګه وکولی شو چې خپل مشکل او خپل مریضي هغې ته تشریح کړو. او یو څو مریضیانې یا یو څو د دردونو په باره کې چې دا ځای مې درد کوي، د دې په باره کې مې دا ویډیو برابر کړی. امید لرم چې ویډیو به مو خوښ شي او ستاسو د فایدې وړ وګرځي. که چیرې چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو چینل سبسکرایب کړئ او زنګ په علامه باندې کلیک کړئ چې هر کله ویډیو شیر کړم او تاسو ته به یو نوټیفیکیشن راشي، او تاسو کولی شئ چې زموږ ویډیو ټولو نه مخکې ووینئ او خپل مشکل حل کړئ او فرانسوي ژبه زده کړئ. که چیرې ویډیو مو خوښ شو نو لایک او شیر کړئ چې نورو ملګرو ته هم رسیږي او هم کولی شي چې وویني. راځئ چې اوس درس شروع کوو. زموږ نن درس دی لی ملادي، معنا مریضیانې. لی ملادي معنا مریضیانې. ژی مال ا لا تت، سر مې درد کوي. لکه د کیبورډ مشکل و، دا پښتو او فرانسوي لومړی پښتو راغلی، بیا فرانسوي راغلی دی. بس امید لرم چې ورباندې پوه شئ. او راځه چې اوس درس شروع کړو. ژی مال ا لا تت، سر مې درد کوي. ژی مال ا لا تت، ژی مال ا لا تت، ژی مال ا لا تت، سر مې درد کوي یا زه په سر کې درد لرم. ژی مال معنا زه درد لرم، ا لا تت په سر کې. ژی مال اوزیو، ژی مال اوزیو، ژی مال اوزیو، سترګې مې درد کوي. ژی مال زه درد لرم، زیو معنی په سترګو کې. ژی مال او نی، ژی مال او نی، ژی مال او نی، ستونی مې درد کوي. نه وبخئ، ژی مال او نی، پوزه مې درد کوي. ژی مال معنی درد لرم یا درد کوي، او نی معنی پوزه. په سترګو کې د او په آخر کې اکس دی، او د نیپ کې چې او راغلی دی دلته اکس نشته. د دې خاطره پوزه چې دی یو دی او سترګې چې دي دوه دي. ژمال او نی هغه جمع دی، دا مفرد دی. ژمال او نی، پوزه مې درد کوي. ژمال ا لا گورژ، ژمال ا لا گورژ، ژمال ا لا گورژ، ژمال ا لا گورژ، ستونی مې درد کوي. ژی مال ا لا گورژ معنا ستونی مې درد کوي. ژی مال معنا درد لرم یا درد کوي، ا لا گورژ معنا ستونی مې په ستونی کې، گورژ معنا ستونی. ژی مال ا لپول، ژی مال ا لپول، ژی مال ا لپول، ژی مال ا لپول معنا اوږه مې درد کوي. چې اوږه مې درد کوي، ژی مال زه درد لرم، درد کوي. الی پول معنا په اوږو کې. ای پول وای اوږه، اوږه ته، یا اوږه دلته یو دی. که چیرې جمع شو بیا اولی پول، یعنی دواړو لپاره استعمالی. شمال اولی پول معنا دواړو اوږو مې درد کوي. ژمال او بغا، ژمال او بغا، ژمال او بغا، ژمال او بغا، مټ مې درد کوي. بغا معنا مټ. دلته اوس راغلی ژی مال او بغا، ژی مال او بغا، مټې مې درد کوي. هلته مخکنی کې یوازې اکس نه و، اکس چې راغی پوه شه چې جمع دی. ژی مال او بغا معنا جمع، مټې مې درد کوي. ژی مال او بغا معنا مټې مې درد کوي، مټ بازو. ژی مال او ما، ژی مال او ما، ژی مال او ما، لاس مې درد کوي. ژمال او ما، لاس مې درد کوي، لاس مې درد کوي. که چیرې وچ لاسونه مې درد کوي، ژمال او ما، د او چې دا د دې سره اکس هم اضافه کړي. ژمال او ما، لاسونه مې درد کوي. ژمال او ما، لاس مې درد کوي. ژمال او ما یعنی لاسونه مې درد کوي.
جمالوما معنا لسونه می درد کوي. جمالوما لسونه می درد کوي دا جمع د لومړی چې دی جمالوما معنا لاس می درد کوي یو لپاره دی، او دویم چې دی جمالوما معنا لسونه می درد کوي، لسونه می درد کوي. جمال على كويس، جمال على كويس، جمال على كويس. ورون مي درد كوي، جمال معنى زي درد لرم يا درد لري، على كويس معنى بورون كي كويس واي ورون تا كويس ورون. جمال على كويس ورون مي درد كوي. جمال هو جنو، جمال هو جنو، جمال هو جنو. زنگون می درد کوي، جمال او جنو معنا زنگون می درد کوي. جمال او جنو معنا زنگون می درد کوي او یو لپاره، او کچیر جمع دواړه استعمال آخر جمله وګوره، جمال او جنو آخر کې او هم آخر کې اکس لري او جنو هم آخر کې اکس لري. جمال او جنو معنا زنگونونه می درد کوي، جمال او جنو معنا زنگونونه می درد کوي دا جمع لپاره دی. جمال او موله، جمال او موله، جمال او موله یعنی دا پندونه زه پورته د زه چی وی دی دغه ځکه کې دی زه ته وای موله دی زه لپاره وای دا پندونه پورته زه چی دی دته موله ورته وای دا ټول غوخه چی یعنی جمال او موله یعنی دغه ځکه می درد کوي دا پندونه پورته ساحه می درد کوي. جمالو پیه، جمالو پیه، جمالو پیه معنا خپې می درد کوي دا پنجه لپاره د خپې پنجه چې دا ټول لاندې خصه دی لپاره پیه وای. جمالو پیه، جمالو پیه، جمالو پیه معنا پښې می درد کوي دا جمع دی. جمالو دوا، جمالو دوا، جمالو دوا ګوته می درد کوي. جمالو دوا معنا ګوته می درد کوي، دوا معنا ګوته، جمالو دوا معنا ګوته می درد کوي. جمالو دوا، جمالو دوا، جمالو دوا ګوته می درد کوي دا جمع دی. جمالو دوا معنا ګوته می درد کوي، جمالو دوا معنا ګوته می درد کوي جمع لپاره دی. دا زموږ درس و، امید لرم چې ورباندې پوه شو به یاستئ، او که چېرته کوم مشکل لرئ یا په کومه کلمه باندې پوه شوی ناستئ تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ او زه به تاسو ته ځواب درکم، او راتلونکي ویډیو کې به تاسو ته د هماغې په باره کې درس جوړ کړم. او که چېرې ویډیو مو خوښ شوی نو لایک او شیر کړئ، او خپل نظر په کمنټ کې راسره شریک کړئ.